دیویشتو کال نو د کوم رجن کو د لوب باقاعده پرانیسته د پیښور کيم سپورتس کمپلیکس کې وشو چې پکې د صوبې د یو کم دیر شو زلو دوه نیم زره وو لوبو کې برخه اخستون کې جنکای او د شان تر 500 پورې ماهران او د لوب تربیه ورکون کې شامل دي د خیبر پختونخوا سپورتس ډایریکټر جنرال خالد خان دی وته وای سلو رجب د لوب دا مقابله جاری وی دا زمونگ انڈر 21 فیمیل گیمز ایونٹ دے نن انوگریشن شو فارملی او دا نن 22 تاریخ نوخت دا 25 تاریخ پورے با 25 مارچ پورے بدا جاری دا با انشاءاللہ پدے کی وہ لو بھی دی 7 گیمز دی باقی کے ایتھلیٹکس دے بیڈمنٹن دے اور سارا ٹیبل ٹینس دے ٹگ آپ وار دے نیٹ بال دا ٹولی والی بال دا ٹولی لو بھی پدے کی بھی کرکٹ ہم پکی دے اور دری وینیوز کی بدا گیمز کی وای د غدریو ک د پیښور کيم سپورتس کمپلیکس د چار صدی عبدالولی خان سپورتس کمپلیکس او د سوابی بام خیل سپورتس کمپلیکس شامل دی د غټولو ځایونو کې د سپورتس وزارت او محکمې لوبغاړو ته ټوله اسانتیاوي برابر کړي او د امنیت کلک ګامونه اخستل شوي دي د پرانیستې په مهال لوبغاړي خوشاله دي بونیر څخه راغلی عظما د حکومت منندوی ده چې دا موقع ورته برابر کړه ٹیبل ٹینس پلیئر یا ماں اوزری ایونٹس پر یہ نظر گورما چی زمگ جن کو کم دا دیٹ دی ٹیلنٹ چی ہو زمگ سوسائٹی اور پرمیشن نہ وڑکی نو زر گورنمنٹ دیرا گریٹفل یا ماں چی اور مجھے دا اپرچونٹی راکھلا چی مگا اپل ٹیلنٹ چی نو آگا ظاہر کو دغه بله د اتلیټکس لوبغاړي انشرا په ټولو جنکو غږ کوي چې جنکۍ هم هر قسمه سپورټس کې برخه اخستې شي وایي جنکۍ باید دې څنګه هم رستو پاتې نشي اور زچرے پاپ ایتھلیٹکس کی ساغستی دا زما تر ریسنگ سر ډیر زیات شوق دی اور دا زدی ایونت دا پار راغلیم اور دا ایونت زمون دا پار ارگنائز شی ویری زغوان چې دسی نور هم ارگنائز ایونت زمون دا پار ارگنائز شی او جن کوله پکار د چی پدیس ایونتس کی ډیر نه ډیر بڑ چڑ کر حصہ والی شاترینا پات کیږي د غرض د بنو سخر اغلی سارا ظفر وای سپورتس چې څنګه د لکانو سیات ته ګټ ور کوي دغه شان فائدې جنکو ته هم رسی وای مونږ مهنت کړې ده د خپل ضلع لپاره به طلایي میډل ګټم زه اتلتیکس مې حساب خو سیرو پارټیسپیټ کوم اتلتیکس کې ګړه دا او زه خو وی هر ګیم د ګلز پورا وای سرا سرا د ګلز پورا ډیر شدا کنا ځکه چې دا چې دا د میز پورا د فټنس پورا ډیر ضروري وی ډیر زیو ته فائدې دي کنا او اګه به علاوه نه را ډیر هني جسم اور سره فټ وی مشه بیماری نه ارسي او ان شاء الله مې جیت کای ځکه چې مې مهنت کړه د سپورتس ناقدان درج لري چې پاکستان کې زنانو لوبغاړو ته د نارینه لوبغاړو مقابله کې کمی اسانتیاوي او مواقع ترلاسه دي خدای د نړیوالې اولمپکس کمیټه هغه پریکړه پاکستان کې د جنکو د لوبو د پرمختګ ذریعہ بولی کمی کې چې کمیټه د نړۍ په هر هیواد فرض کړې ده چې د دې د یوې لوبي لوبډله به هغه وخت اولمپکس کې برخه اخستې شي چې هم د دغه لوبې د جنکو لوبډله هم ولري د همکار هاشم علی سره مدثر شاه وایس اف امریکا ڈیوا پیښور